اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پدی نو تاریخ باندی دا اتوار پر ورس باندی لطیف اللہ والدی محید گل دا دی گلاباد سر دریاب دی دا رپورٹو کو لال باچا خان ایسائی تا چیار زمارو رو فہیم اللہ دا دا جمعی پر ورس منس ٹیم کی دا کور ہوتی دی بیا چکم دے واپس نہ دے راغلے په دغه ټیم د دې د رور لاش دې ته ملو شو د یو سر ولړو دی وی چې دا د جمعې پورز د کور وته دې سلسله کې چې کوم نه مونږه په 302 کې د نا معلوم مجرمانو خلاف پرچا ورکا ڈی پی او صاحب د دې واقع سختي سره نوټس واغستو د ایس پی صاحب انویسټیګیشن نذیر خان په نگرانۍ کې زما د ایس ایچ او فاروق خان او د سی ای او نور اسلام خان او د جانگیر خان په مونږ باندې مشتمل یو ټیم جوړ کو مونږ دې کې په سنچي حدود باندې تفتیش وکړو او دې کې مونږه ولید ولد شادلی سکنا ګلاباد سردریاب دته مرسی حاصله کا دې مو چې انټروګیټ کو نو د خپل جوړه مومنلو او چکم الیکا تل هغه د دن ریکا ورشو وجینا د داو هولو چیرې د مقتول فیم الله ز د بدفعلی لپاره مجبورولم او دغه زیت د ز بدفعلی لپاره غوښته ما نو زه چې تلم ما د کور نه تماچا واغسته والته می باغی باندې دی وښته هغه چکم تماچا باندې کیس شوی دی هغه تماچا ریکا ورشي ویده